अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कातुनको नेशनल ई एकेडमी ता पखैर राले देना मख के लेक्चर के मंगा मैट्रिसेस डिफाइन कलियो मैट्रिसेस डिफिनीशन दागे स्ट्रक्चर वगैरह मंगा डिस्कस कलियो नन मंगा द मैट्रिसेस आर्डर डायमेंशन या साइज दा बनन मंग इंशाल्लाह डिस्कस करो order or dimension or size of a matrix. The matrix order, dimension या size da satve lekhi. No, number of rows plus number of columns in a matrix is called its order. Payo matrix ki چې د روګانو او د کالمونو څومره تعداد دی د تعداد تمنګه order وایو. څومره پکې روګان دي څومره پکې کالمونه دي د تعداد تمنګه سوایو د تمنګه آرډر وایي یا ورته ډایمنشن هم ویل کیږي سایز هم ورته ویل کیږي. اوس به دا ډایمنشن یا سایز به موږ ریپرزینټ کوو څنګه لیکو به څنګه نو د هغې لپاره نوټیشن دا دی چې ایم بای ان نوټیشن موږ استعمالو. ایم بای ان نوټیشن څه مطلب دی؟ د ایم نه مطلب دی نمبر آف روز د روګانو تعداد. بیا دا چې کوم زموږ سره د ملټیپلیکیشن ساين دی دا د ملټیپلیکیشن ساين دلته زموږ سره بای دی بای او ان مطلب دی زموږ سره نمبر اف کالمز د کالمونو تعداد. مطلب دا دی چې کله موږ د یو میټرکس آرډر یا ډایمنشن لیکو د ټولو اول به دغه چې کوم روګانی د روګانو تعداد به ولیکو بیا به د بای د سمبل ولیکو او دغه نه وروسته بیا نمبر اف کالمز د کالمونو تعداد به ولیکو. لکه فار ایگزامپل زموږ سره یو میټرکس دی میټرکس A 1 2 -3 4 5 7 دا زمونږ سره یو میټرکس دی. په دې میټرکس کې کومنګ وګورو نو په دې کې زمونږ سره د روګانو تعداد یو رو زمونږ سره دا 1 2 -3 دا یو رو ده او 4 5 7 دا زمونږ سره بل رو ده. نو د روګانو تعداد نمبر اف روز دا زمونږ سره 2 دي. نمبر اف کالمز زمونږ سره څومره دي نو 1 او 4 دا زمونږ سره یو کالم دی 2 او 5 دا بل کالم دی -3 او 7 دا زموږ سره بل کالم دی. د کالمونو تعداد په دې کې څومره دی 3 دی. نمبر اف کالمز په دې کې څو دي 3 دي. نو د دې میټرکس آرډر به زموږ سره څه شي آرډر اف میټرکس A m by n فارم کې به ولیکو. m مین نمبر اف روز د ټول ناول منګه نمبر اف روز ولیکو د کې زموږ سره د روګانو تعداد 2 دی 2 روز هم ولیکو. بیا به کوم دی د بای سمبل ولیکو او بیا به n ولیکو n مین نمبر اف کالمز په دې میټرکس کې زموږ سره د نمبر اف کالمز 3 دي دلته به 3 ولیکو. بیا موږ دا ریډ کوو دا چې آرډر اف میټرکس A is equal to 2 by 3. د میټرکس A آرډر چې کوم دی دا 2 by 3 دی. دا زموږ سره آرډر اف ا میټرکس. اوس راځو ایکویلیټي اف ټو میټریسز. دوه میټرکسونه به زموږ سره ایکوال کړي څنګه کم پروسیجر دی او کم کرایټیریا ده چې هغه په بنیاد باندې به زموږ سره دوه میټرکسونه ایکوال راځي. نو ټو میټریسز آر ایکوال اف د نمبر فرست دوه کنډیشن چې کله زموږ سره دوه میټرکس سټیسفای کوي د دې دوه کنډیشن په بنیاد باندې به دا دوه میټرکسونه ایکوال وي. نمبر فرست کنډیشن they have same orders. د دې دوه میټرکسونو چې کوم آرډر دی نمبر اف روز او نمبر اف کالمز دا دوه به سیم وي. دویم نمبر کنډیشن their corresponding elements are same. د دې چې کوم corresponding elements دي دا دوه به سیم وي. لکه فار ایگزامپل زموږ سره یو میټرکس C دی. میټرکس C زموږ سره 2 3 1 2 + 2 یعنی کې 4 دا د elements دي. میټرکس D زموږ سره دی 1 + 1 یعنی کې 2 3 1 او 4 دا د elements دي. اوس موږ ګورو چې میټرکس C او میټرکس D دوه برابر دي کنه دوه ایکوال میټریسز دي کنه دي. پای کې موږ دا دوه کنډیشن ګورو چې دا دوه کنډیشن سټیسفای کوي دا به زموږ سره ایکوال میټریس دي. اوله کنډیشن په دې کې موږ ګورو نو په میټرکس C کې زموږ سره یو رو دوه روګانی دي نمبر اف روز زموږ سره 2 دي. په میټرکس C کې زموږ سره چې کوم دی د کالمز تعداد هم 2 دي 1 کالم 2 او 1 دا یو کالم دی 3 2 + 2 دا بل کالم دی. نو دا زموږ سره 2 by 2 میټرکس دی. دوه روګانې دوه کالمونه دي پکې. دا رنګه میټرکس D چې کوم دی هغه زموږ سره دوه روګانې او دوه کالمونه دي پکې. نو میټرکس D هم زموږ سره 2 by 2 میټرکس دی. نو اولې کنډیشن خو سټیسفای شو چې د میټرکس C او د میټرکس D د دوه آرډر سره سیم دی. آرډر اف میټرکس C 2 by 2 آرډر اف میټرکس D 2 by 2.
اوس مونږ ګورو چې د کرسپانډینګ ایلیمنٹ سیم دي کنه دي. کرسپانډینګ ایلیمنٹ نه مطلب دا دی چې دلته په دې میټرکس کې یو ایلیمنٹ یا یو انټری په کم پوزیشن ده، په دې بل میټرکس کې به هم په هغه پوزیشن دغه ایلیمنٹ موجودي. لکه زمونږ سره په فرست رو او په فرست کالم کې په میټرکس سی کې 2 دی، په دې پوزیشن باندې الته په میټرکس डी کې 1 + 1 2 موجود دی. دا رنګه زمونږ سره په میټرکس سی کې په فرست رو او سیکنډ کالم کې 3 دی، هلته په دې پوزیشن باندې 3 موجود دی. دلته زمونږ سره په میټرکس سی کې په سیکنډ رو فرست کالم کې زمونږ سره ایلیمنٹ 1 دی، په میټرکس डी کې په دې پوزیشن باندې 1 موجود دی. دا رنګه په میټرکس سی کې زمونږ سره په سیکنډ رو سیکنډ کالم کې 2 + 2 یعنی کې 4 موجود دی، په میټرکس डी کې په دې پوزیشن باندې 4 موجود دی. نو دې مطلب دا دی چې د دوانو کرسپانډینګ ایلیمنٹ هم سیم دي. نو دا دوانه کنډیشن یې سټیسفای کړو، د دوانو میټرکسونو آرډر هم سیم دی، 2/2 آرډر دی د دوانو، او دا رنګه د دوانو میټرکسونو هغه کرسپانډینګ ایلیمنٹ هم څه دي سیم دي. د دې نه موږ ته پته ولګی را چې میټرکس سی او میټرکس डी برابر دي. آلسو کرسپانډینګ ایلیمنٹ آر سیم، سو میټرکس سی از ایکول ټو میټرکس डी. ګرانو کتونکو دا زمونږ نننی لیکچر و. په نیکسٹ لیکچر کې به ان شاء الله موږ ټایپس اف میټرکس ذکر کوو. د هغې پورې د الله په امان.